دلته بند پاتې شو. یوه چاره پیدا کوو. پام کوه ځان پټ کړه. کله ما سره راشه، تاسې هم هغوی مرئ. عایشه گلی،
ناشکولی وقت نه لرو مونږ دوی دلته نشو پرېښودلی هغوی دا ټول وژني ژوندی یې نه پرېږدي کوم کار کړی مشاور راغلی لکه چې کومه ستونزه پیدا شوې ده
نشته ولی هغه بمونه چې اودنه ور کړه لکه چې کومه ستونزه پیدا شوې. بله ورو را ترکانه د بمونه وګوره. کوم ترکان دې نمونه پیژنې؟ نه. عاقف عاقف کیدای شي کیدای شي خدای دې هغه ووهي. اوس هم هلته دی؟ نه زی بمونه هم وړي. چېرته ځې؟ خل کری بله بله هغه باید در تر سره ووژل شي. باید هغه ووهي. سمه ده پته را ورسېده. د
د ترکانه د کنسل غریب ته راورسیده زر کوی پیلا وې ته زموږ ځای بیا پیدا کولای شي پیدا کولای شم باندې خنمه کوم د کنسل غریب کې به حتما چاته معلومات وي خو یو وسو زشته څه خبره ده هغه ځای ته د تلو په لاره کې یو وسو زشته وروره په لاره کې ماینو نه دي سمه ده بل لاره خو به وي په بل لاره کې طرح ګروسي سمه ده څه کوو مجبور چې د ماینو نه په لاره لا خدای دې خیر کیو دا کار کوم پراته لدی بل لاره نشته داسې چې دنه بله چاره نه لرو دلته لمړه کېدل نه پتنه کېدل ښه دي اچھا ګولې باید ډېر پام وکړي ته هم ډېر پام کوه زر کوئ خدای دې له تاسو سره مرسته وکړي راځئ زر کوئ پاتشي او خيار دی اوسه زمانو به کتار ده زړانا سوځوا او خياران په هيږي اوس نو تر کاوي ګوای خپل صلې مون صلې پر صلې هاغا چیر دا ها زوی او ها څنګه ما یو اجل پاسپورت پکارو سو وړي تو ترکی ها دا چه اسمه ها اللخ پل خور نل ریم دیر خوش آلیا ملکی کنونا نسوی نور چه هر سوی خبری کهو وای چه دمون کبرا منی هم دا سی فکر وکا زما هم ستانی کسان خواگی گی چه دم ملکی کسان و غم خوری نو حتما کما خبر دا زده پا دی خبرون اغا لیگم خونسلا او خیار واسا مرغانو در دی خبر راوڑه چاکیم دل ترازی دیسی شاکیم دیسی شی خبر نو خبری در تراوڑه حقا در بانگوڑی در لحقا دینه لرکای دوی ها پی او کوتا که باند کای چی اکی فامیر پا در پونشی حالا در کهی بیناو کهی پانچه گئی پانچه گئی حالا پانچه گئی پانچه گئی حالا زرکوی زرکوی اوزه زرکوی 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 لاره نه لاړ شو خودت ګواخون کې کار دی مونږ مجبور یو
اوس نو ټول ما ته ښه غوږ شئ، موږ د ماینونو په لاره ځو، هره شیبه هر څه کیدلی شي. دا څه کار کوو؟ زه مخکې کیږم او تاسو ټول ما پسې راشئ. زما په قدمونو قدم کیدی مخته لاړ شئ. دا څه وشي؟ تاسو بیا دوام ورکئ. هغوی په بله لاره نشي تللی، د ماینونو له لارې تللی شي. مخکې شئ. زما په قدمونو پخه کېده، سمه ده؟ ډېره اسانه ده، نه شم کولی هیله کوم. دا زما هېواد دی، ما پرېږده چې په خپل هېواد کې مړه شم. ښکاره ده چې هېواد دې دی. دا خاوره البته چې ستاسو ده، البته چې جنګ به خلاص شي، خو اوس هغوی موږ پسې دي. اجازه مه ورکوه چې موږ هم داسې ووژنې. اوس نو ارامه اوسه، سترګې دې پټې کړه، دعا وکړه، یوازې دعا وکړه. سمه ده؟ زموږ د ټولو لپاره تر ټولو مهم کار همدا دی، پوهه شوې؟ Obrigado.
شما لای
دلته داسې تګ نه شم کولی. تا زما خبره د ونه منله، کیدای شي له سخت حالت سره مخ شي. ته له ما سره کار مه لره. بې ځایه حرکت ونه کړې. را سره کار مه لره. ودریگا مزا ودریگا دلتا منونه نشتا. ودریگا ودلی دل دلتا منونه نشتا. زرکوی داسه هم راشد. زرکوی پام کوی چه بیزه حرکتونه کهی خوش بای. دازه اوز هم با ما باور نکم. پام کوا دسته ما کوا نور نور رنده مزا.
که چه پا ماین و پخه که خودا حالتا کنزو کشا آقا خزا حالتا دا بخی که ما شوم دای تختی نشی تختی دلائی